غرونه غرونه افغانستان دې
ma bom saldan walan tan mo khiyo beder man se se to Oh,
atât să-mi spui.
جانان چې جیتا و سورا سید ما دا دی کلی دا سرین ورده نا کولی دا دا دی کلی دا سرین ورده نا کنا جار سوال دا زنن راغلی استاد لپاره نو د ټول فرمایش په نمبر سره پر کوم چل د پلان کور سوړی شازرګری توري لمنه دسمان راکې جلے چپتار لے کو رسوڑے شازر کرے پوری لمنے تسمان راغے خیال گرے Thank you.
अजीब बचपन जान लगे